Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. BSN first semester Biochemistry. دریم نمبر یونټ کې اخري ټاپک دی چې هغه د مونږ وایو ATP. کلاس 9 بایولوژي کې تاسو ته یاد دي یا په FSC بایولوژي کې مونږ تاسو ویلي ATP. ATP مونږ وایو Adenosine Triphosphate. دا انرژي کرنسي ده. لکه څنګه تاسو په خپل جیب کې پیسې ږدئ دغې ته چې دی مونږ کرنسي وایو او دغې کرنسۍ نوم دی روپي. نو دغه شان چې د سیل ته کله طاقت میلاویږي انرژي میلاویږي نو هغه د مالیکیول په شکل کې نو هغه مالیکیول چې دی هغې ته مونږ وایو ATP. او یاد ساتئ د دې ATP تعلق په سیل کې دننه د کم ارګنیل سره دی چې دا خبر تاسو ته یاد دی هغه زموږ سره دی مایټوکونډریا. په سیل کې چې دننه کومه انرژي پیدا کیږي نو هغې ته مونږ وایو ATP او دا د مالیکیول په شکل کې ATP ابریویشن دی. د ابریویشن نوم سره دی Adenosine Triphosphate. اوس دا ATP استعمالیږي بس کې د دې سټرکچر راځم خو ته ته چې دا بس کې استعمالیږي مسل کانټریکشن. مسل چې کله تاسو کانټریکټ کوئ نو هغې لپاره چې دی هم انرژي پکار ده لکه مسل چې دی موږ کانټریکټ کوو نو دې لپاره انرژي پکار ده او دا انرژي د مسل له څوک ورکوي دا ATP ورکوي. د هغې نه علاوه نرو امپلس پروپاګیشن دا په تفصیل باندې وایم کوارډینیشن کې چې دی دا موږ په صحیح طریقه باندې ایکسپلین کړی دی چې نرو امپلس پروپاګیشن څه ته وایي. د هغې نه علاوه DNA ریپلیکیشن DNA ټرانسکرپشن څلور پروسس یاد ساتئ. muscle contraction, nerve impulse propagation, DNA replication او DNA transcription دا څلور پروسس داسې دي چې په دې کې ATP استعمالیږي. ټیک شو. اوس دا ATP مونږ وایو چې دا چې دا Adenosine Triphosphate دی. اوس دا Adenosine چې دی دا چې شی دی په دې کې اول زموږ سره دا اډنین دی او بیا پکې دا اوسین دی. اوسین اصل کې اشاره ده شوګر ته. کم شوګر ته اشاره ده رایبوز ته. نو اډینوسین چې دا زموږ سره کمپلیکس دی دا دوه سیزونه جوړي یو د اډینین نه بل د رایبوز نه. دا رایبوز زموږ سره څه دی دا شوګر دی او دا ټرای مطلب د 3 فاسفیټ مطلب فاسفیټ ګروپ. نو 3 فاسفیټ ګروپ PO4 د دې یا 3 مالیکول دی دا د ټرای لپاره راځي او فاسفیټ PO4. نو اصل کې د اډینوسین ټرای فاسفیټ زموږ سره دا سیز دی په دې کې زموږ سره د نایټروجنس بیس تاسو ویلې په DNA کې تاسو چې دی یادي دغه کې د اډینین هغې ته اشاره کوي رایبوز زموږ سره شوګر شو او دغه زموږ سره فاسفیټ شو. ټیک شو. اوس دا اډینین او دا رایبوز د چې کله د اډینین سره دا رایبوز ملګری شي دا شوګر سره ملګری شي دې ته بیا موږ اډینوسین وایو. ټیک شو. اډینوسین ټرایفاسفیټ. اوس دا پاسیبلیټیز څه کېدای شي چې ATP زموږ سره په دریو حالتونو کې کېدای شي. یو ته موږ وایو AMP اډینوسین مانوفاسفیټ. د M مطلب مانو مطلب یو فاسفیټ ګروپي دا هغې ته موږ AMP وایو اډینوسین مانوفاسفیټ. ADP مطلب دا دی ADP اډینوسین ډای فاسفیټ. ډای مطلب دوه چې کله د اډینوسین سره دوه فاسفیټ ګروپي هغې ته موږ ADP وایو. بیا زموږ سره ATP دی نو اډینوسین ټرایفاسفیټ چې کله د اډینوسین سره لکه دا اډینوسین دی د دې سره درې فاسفیټ دغه ته موږ ATP وایو. د دې اډینوسین سره دوه فاسفیټ هغه ADP شو. اډینوسین سره یو فاسفیټ هغه AMP شو. اډینوسین سره یو اډینین او یو رایبوز ملګری شي دا اډینوسین دی. ټیک شو. اوس دا کار څنګه ATP چې کله د کمپاوند سره زموږ سره میلاو شي نو دا ریډیوس کیږي. یاد ساتئ ATP زموږ سره په دې دریو پاسیبلیټیز کې د ټول نه کمپلیکس سټرکچر دی خو چې کله دا د یو کمپاوند سره میلاویږي نو دا کمپاوند به دا چل کوي چې د دې ATP نه به یو فاسفیټ ګروپ چې دی هغه به اخلي. د X مطلب دا کمپاوند دی. ټیک شو. چې یو فاسفیټ ګروپ دی وباسي نو دا زموږ سره ATP دی چې یو دی وباسي ADP به پاتې شي. دا ADP چې بیا د کمپلیکس سره میلاو شي نو به زما سره AMP چې دی هغه پاتې کوي. نو په دې طریقه به ځان وکړو. اوس دا د اډینوسین ټرایفاسفیټ سټرکچر دی. اوس دا کوم سټرکچر چې ما ویسته دی بالکل د دې ګورې دا. ټیک شو. دا کوم سټرکچر چې دی نو دا زما سره څه دی دا اډینین دی. ټیک شو. د دې اډینین سره بیا زموږ سره لږ رایبوز شوګر چې دی هغه اټیچ شوی دی او درې فاسفیټ ګروپ چې دی هغه سره اټیچ شوی دی دا زما سره ټرایفاسفیټ دی.
د ټرای فاسفیټ کې یاد ساتئ په د ټرای فاسفیټ کې دا اخرنی کوم فاسفیټ ګروپ چې دی دا بالکل ریلیز کېدو ته تیار نشته. په ټرای فاسفیټ کې د اخرنی فاسفیټ ګروپ چې دی دا ریلیز کېدو ته تیار نشته. د دې مثال داسې دی لکه په سر باندې چې تاسو درې منګي کېدی او هغه ډکي او تاسو تادي په تاسو باندې چې بوج راوستوي چې د لپسنۍ منګي د لکم چې په ما د بوج چې د سپک شي. نو دغه شان مثال د دې درېمي فاسفیټ ګروپ ته دا ریلیز کېدو ته چې بالکل تیار نشي. خو دا کوم بانډ چې زموږ سره دی دا بانډ چې دی دا زموږ سره های انرژي بانډ دی. دا خبره چې په دې کې یاد ساتئ. نو دا زموږ سره اډینوسین ټرای فاسفیټ سټرکچر دی. ٹھیک شو. دا اډینین دی رایبوز سره ملګری شي اډینوسین شو. ٹھیک شو. کدا یو فاسفیټ سره ملګری کې دا زموږ سره اډینوسین مانو فاسفیټ شو. کدا سره ملګری شي اډینوسین ډای فاسفیټ شو. چې دا درېمه سره ملګری کې دا زموږ سره اډینوسین ټرای فاسفیټ شي. دا خبره چې یاد ساتئ. کدا تاسو د اډینین سټرکچر غواړئ یا زموږ سره دا سکرین شاټ ځان والی د رایبوز صرف د دې شوګر سټرکچر غواړئ نه زموږ سره دا دی. د ټرای فاسفیټ سټرکچر غواړئ نه زموږ سره د دې نه والا هغه د دې پورې دی. نو دا په دې طریقه باندې یو چین باندې یو بل د دې اټیچ شي. ٹھیک شو. ATP به کله پیدا کیږي صرف د پروسس د نمونه ساتي. په یوکریوټ کې یوکریوټس کې یو زموږ سره ګلایکولیسیس کیږي دا یو پروسس دی. ناغه په دوران کې د ATP پیدا کیږي. بل زموږ سره بیٹا فاسفورایلیشن دی. دغه په دوران کې پیدا کیږي. ٹھیک شو. بیٹا فاسفورایلیشن او بل زموږ سره د اکسیډیټیو فاسفورایلیشن دا یو پروسس دی او بل زموږ سره د بیٹا اکسیډیشن. ٹھیک شو. نو سو پروسس شو سیکوای ګلایکولیسیس بیٹا فاسفورایلیشن با اکسیډیټیو فاسفورایلیشن 3 او بیٹا اکسیډیشن سلور پروسس دی. په دې کې زموږ سره د ATP چې دی هغه پیدا کیږي. تاسو په یو د سلور پروسس دی پرو دی ساتي د MCQs لپاره د ټرو فالس لپاره دا غیر علاوه پریکټیکل کې تاسو ته تاسو کولای شئ. نو دا چې ځان سره یاد ساتئ. بیا سینتھیسس د دې کار د جا سره دی. دا د دې کار ما تاسو په اول کې وې دې کار د مایټوکانډریا سره دی. ٹھیک شو. د مایټوکانډریا زموږ سره دوه سټرکچر یو انر میمبرینی یو زموږ سره چې دی اوټر میمبرینی. په دې میمبرین باندې یو پروتین موجود دی دا پروتین سینتیز دی. ٹھیک شو. دا پروتین چې دی دلته کې موجود دی پروتین سینتیز. د دې پروتین دلته کې نومي F0 او دا ریجن چې دی د موږ وایو F1. ٹھیک شو. نو پروټون دلته کې انټر کیږي. د پروټون انټر کېدو سره دلته کې اډینوسین ډای فاسفیټ چې دی هغه موجود دی او ځان سره بل فاسفیټ یو ځای کوي او دا د ځان نه ATP چې دی هغه جوړوي او اکټیو ترانسپورت کې چې دی دا زموږ سره یوز کیږي. نو دا د ATP تاسو د بایوکیمستري په لیول یو څو خبرې وي چې ATP زموږ سره چې دا اډینوسین ټرای فاسفیټ دی په سلور پروسس کې استعمالېږي. په مسل کانټریکشن کې نر امپلس پروپاګیشن کې په DNA ریپلیکیشن کې په DNA ټرانسکرپشن کې. ٹھیک شو. اډینوسین ټرای فاسفیټ چې موږ وایو اډینوسین چې دی دا زموږ سره د دوه سیزونو نه جوړ دی. یو د اډینین نه یو د رایبوز نه. رایبوز زموږ سره شوګر دی او ټرای فاسفیټ مطلب دا درې فاسفیټ ګروپونه دي. ٹھیک شو. اډینین او رایبوز چې ملګری شي دا اډینوسین جوړ کی. دا په درو حالتونو باندې زموږ سره یي اډینوسین مانو فاسفیټ اډینوسین ډای فاسفیټ اډینوسین ټرای فاسفیټ. کار څنګه کې کار دي چې کله ATP د یو کمپاوند سره میلاو شي نو دا ATP بیا ریډیوس کیږي خپل دوه حالتونو ته ADP ته یا AMP ته. دا زموږ سره سټرکچر دی. دا اډینین سټرکچر دی. اډینین سره چې کله رایبوز یو شي دا اډینوسین شي فاسفیټ یو فاسفیټ دی اډینوسین مان فاسفیټ چې دوه شي اډینوسین ډای فاسفیټ او دا زموږ سره اډینوسین ټرای فاسفیټ. دا هایلایټډ بانډز دي. دې ته موږ های انرژي بانډ چې دی هغه ته موږ وایو. ٹھیک شو. دا داسې سمبل چې موږ ډرا کوو نو دا هایلایټډ بانډ. ها پروډکشن دا دی چې په سلور پروسس کې پروډکشن کیږي په ګلایکولیسیس کې بیٹا فاسفورایلیشن کې اکسیډیټیو فاسفورایلیشن کې او په بیٹا اکسیډیشن کې. سینتھیسس څنګه ما تاسو ته وایي چې دا کار د مایټوکانډریا سره دی. مایټوکانډریا په چې کوم میمبرین دی باندې پروتین سینتھیسس چې دی هغه موجود دي. دغه په ذریعه باندې زموږ سره پروټون چې دی هغه انټری کوي. دا هغه سره اډینوسین ډای فاسفیټ سره بل فاسفیټ یو ځای کیږي. هغه اډینوسین ټرای فاسفیټ چې دی هغه جوړوي او په اکټیو ترانسپورت کې چې دی نو دا یوز کیږي. نو دا اډینوسین ټرای فاسفیټ تاسو نرسنګ لیول کوم یونټ نمبر 3 چې دی هغه د دې سره ختم شو. ان شاء الله په دې بس تاسو ته سلورم نمبر یونټ چې دی هغه تاسو ته شروع کوم. ثانک یو ډیر مچ.